په کابل کې د چینایي ژبې دپارټمنټ له لوري د افغان محصلانو لپاره د چینایي ژبې ارتباطي پل تر سرلیک لاندې سیالۍ ترسره شوې. دغه سیالۍ چې په نوي ثانیو کې په چینایي ژبه خبرې کولو، سپورت، سندرو ویلو، د هنري اثر وړاندې کولو ته ځانګړې شوې وې ترسره شوې. په دې سیالیو کې د چینایي دپارټمنټ ګڼو محصلانو برخه اخیستې وه او یو شمېر محصلانو په چینایي ژبه ځینو سوالونو ته ځوابونه هم ورکړل. د دې سیالیو ګډونوال وایي چې له دې لارې به افغان محصلان له یوې خوا د نورو هیوادونو له کلتور او عناناتو سره بلدتیا پیدا کړي او تر څنګ به یې د افغان کلتور د ودې لپاره هم هڅې کېږي. د یادو سیالیو په پایله کې غوره محصلانو ته لوړې درجې هم اعلان شوې. ویل کېږي چې له دغو محصلانو غوره به یې د افغانستان په استازیتوب چین هیواد کې په جوړېدونکې سیالیو کې برخه اخلي. تر دې مخکې هم دا سیالۍ په کابل کې د چین سفارت له لوري ترسره شوې وې.